د پښتونخوا وطن د ډېرې غړیالي او غیرتي خاورې د لر او بر افغان د پښتانه افغان ټبر د ډېرو درنو ټبرونو درنو سپین ږیرو ځوانانو مشرانو کشرانو ستاسو د ټولو یو جهان مننه چې نن په دا ورځ چې په ټول جهان کې لمانځل کېږي د قومونو د کلچر ورځ د قومونو د نغر ورځ سر فروش په تلوار کې جوړه شوه نظام غام ناست دی ټول پښتانه دلته ناست دي دا ورځ به که موږ یو په دې جهان کې که نه یو دا ورځ به هر کال په ټول جهان کې به دا ورځ لمانځل کېږي نو تر بله کاله چې څوک ژوندي وي خدای دې ژوندي لري خدای مخ که څوک له موږه رخصت شو د هغوی په مخه شه بل کال به دا زموږ د ټولو وعده وي موږ چې د هرې پارټیو د هر کلي یو د هر وطن یو پښتانه یو افغانان یو په پښتو په وطن سره شریکان یو ان شاء الله الرحمن بل کال به دا ورځ ټول پښتانه دا به اراده کوو دا به وعده کوو په ډېر لو پیمانه به جوړو ټول پښتانه هر چیرې په هر ښار کې موږ ټول مسلمانان یو موږ انسانان یو په سر کې ټول انسانان د آدم علیه السلام او هوا انا بچی دي دا د خدای پاک تخلیق دی خدای پاک په قرآن کریم کې په یو آیت مبارک کې فرمایي وایي زما د ربوبیت یوه نښه دا ده زما د خدایي چې زه خدای یم زما د خدایي په ډېرو لویو نښو کې یوه نښه دا ده چې د آدم علیه السلام او هوا انا بچی یوه ژبه نه وایي ژبې قومونو ته الله پاک ورکوي وطنونه قومونو ته الله پاک ورکوي موږ ټول خلک په سر کې د یوه بابا د یوه انا بچی یو لیکن بیا د قدرت په دې نظام کې انسانان واړه واړه ګروپونه قومونه د الله په خپله بلا کې پیشل شوي دي د یو قوم چې مشترکه مځکه لري یو قوم چې مشترک دود دستور لري یو قوم چې مشترک ناسته پاسته لري مشترک رواجونه لري و دې ته نوی انسان قوم وایي موږ پښتانه یو زموږ د یو بل چا سره فرض کړئ زموږ په څنګ بلوڅ پروت دی یا زموږ په څنګ بل څوک پروت دی یو نړۍ لیکه راځي چې موږ دا پښتانه د دوی په مقابله کې یو بل ته نږدې کوي و دې ته کلتور وایي په کلتور کې غینجي اتڼونه ینډي ډبره غورځول لوبې بازۍ یو کار به کوئ نظام هغه دلته ناست دی نور ملګري ناست دي کادر دوی ناست دي نورځي خلک دي نور پښتانه ناست دي یو مهرباني به کوئ موږ به دا کار کوو غینجي په دې بنیاد به قطر نه باسي چې د نورځیو دا څه ګډې غینجي پر دې بنیاد به قطر نه باسي چې د غینجي او د دراني غینجي پر دې بنیاد به قطر نه باسي چې دا د ګوجن د بادې کړې داسې نه ده غینج به پرې دا کوسره باسي پښې مو پټه کندهار پښېري پکتیا پکتیکا لر او بر دا زموږ ناپوهۍ چې کومې دي دا د دښمن لخوا لچکۍ دي دا د دښمن لخوا لچکۍ دي د نور ځایو دا سکځۍ غېږ ده دا غېږ موږ نه غواړو پر دې غېږ موږ لعنت وایو نرزی با سگزی جرگی، زی چوکی یا سگزی چوکی غنجای چوکی تو رانه این چوکی، توکی چوکی ترکی چوکی کاکر چوکی ترین چوکی غیجی با سرباسی دا لوبی، دا لوبی انسانان سر گدهی دا لوبی انسانان سر شناخته کهی دا لوبی دا وطن بدهی وی کهی نو هر دو رو بکوو ملا به هم کوي پیر به هم پکې پکیر به هم کوي د یوې پارټي خلک به هم کوي د بلې پارټي خلک به هم کوي یوه بده خبره خو دا به د اجزانو هر سړی په کار ده چې په هر جومات کې هر سړی په کار ده چې په هر کلي کې موږ پر دې سوچ وکړو
څلويښت کاله کېږي خدای پام څلويښت کاله کېږي پښتون افغان ته په دې صلاحیت ده اوس هم د مافیا چې په مجلس کوو پسوو خلک داسې دي چې په ګولۍ ویښ شوي دي د زکندن اخري موقعه ده د مرګ پلو ته لویږي دا خبرې عزیزانو د موږ ګډ کامه سه مشوره غواړي دا خبرې د موږ ګډ کامه سه مشوره غواړي او پر ګرد جهان څخه به دې غږ غواړي چې و جهان وزو مړې امریکې وزو مړې روسا وزو مړې عربا وزو مړې ایرانیا وزو مړې پلانه تاول جهان دی تاول موسیٰ راغلی دی تاول په افغانستان کې مرګ روا دی مخلوق کې سره الله ولړزوله چا موږ ته پیسې راکړې چا موږ ته توکوک راکړو چا موږ ته چڼې راکړو چا روسیان ووتل امریکې خپله کډه وکړه موږ له درژونو سره نیولي عزیزانو خدای ته وګورئ و هر ملا ته پاس وکړئ و هر پیر ته پاس وکړئ و اشرف غني ته پاس وکړئ و کرزي صاحب ته وکړئ و سیاف ته وکړئ و سره خدای ته وګورئ تر څو به سره وژنو جهان خو موږ سره اخته کړو جهان خو موږ په پدې سره اخته کړو نه م هم بعض نازکه زکه لپاره که دا چې ناست دا موږ په خپل ټوپک ور وژنو د هغه باوجود طالب په دې سر خلاص کړه ملا په دې سر خلاص کړه د هغه باوجود تا ته په مشراف کې بمږ دي د هغه باوجود تا ته په چمن کې بمږ دي د هغه باوجود تا ته په هره کوڅه کې خلک ولاړ دي تا ولادي وروره خلک موږ باک نه راځي خلک موږ باک نه راځي خلک اوس موږ په جنګ کې ګټه موندلې ده د پښتون افغان وطن د خدای د نعمتو ډک وطن دی پر دې باندې د هر چا نظر دی چې دا کام په بدی اخته کوي دا کام په بدرنګۍ اخته کوي چې دوی د وطن خزانې لوټ کړي موږ به د خپل خدای سره وعده کوو ګډ موږ به د خپل خدای سره وعده کوو موږ به د خپل ځان سره وعده کوو د خپل انسانیت سره وعده کوو پر ټول پښتانه به غږ کړو چې وازې ځانو خدای ته وګوري خلک موږ په بدی اخته کوو باز به نه راځي موږ به څه کوو دوما ظالمان دي دو بیا دوی ما په اوښ په جنگ سره اخته دي خلک یې سره خلاص کړي دو مردا خاره سپی په جنگ سره اخته دي خلک یې سره خلاص کړي دو چرګان په جنگ سره اخته دي خلک یې سره خلاص کړي موږ په جنگ سره اخته یو نه امریکا چې پرې کوي نه جاپان را کوي نه چین را کوي نه عرب را کوي نه پاکستان را کوي نه بل څوک را کوي موږ په خپل ځکو قرآن کریم تطب علمان ناش دي ما خواست و تعلیم خوف و خراب الله امارات والا تعلیم خدا دي نور مطلق کچنگ سي لیکن بما قبل ازال خلاص دو سم بکرو ترسو ما بخبر چون روح منو بچان رو مجمو قرآن کریم وای تعالى پاک آیات دي وای دا مسلمانان دوی دلی چی پا جنگ سر اختص و تاسی امیان دوار سي بیا دې ولاړېږي ما بیا غوږ پر ونیسئ سوچ پر وکئ خدای ته مخکې بندګانو ته شا کړئ د دې دوو ډلو ملامت معلوم کړئ بیا چې ملامت معلوم کړئ و ملامت ته ووایئ سړی خواته کړو زارۍ درته کړو درژنې دې نسو ننواتې درکړو د دا بله سره ظلم مه کوه که پر لار نه تلئ قرآن کریم وایي فاکتدو جنګ وسره دا غرام سره جنگ وکي او دا بر سره مرګري سي سم په څور کې وسره مرګري سي په ګواهي وسره مرګري سي په پښتو وسره مرګري سي او بیا چې ملامت غاله کشیږي بیا نو په انصاف کې سره وکړه عزیزان خبره دا ده خلک ګور نه سره خلاصې دا شي باندې دي کامریکن نه وته زده کوم کفرانه نه وته زده کوم امریکن څوک دي چې پاتېږي و تعالی مو د کتر مولانا و خپل غنی صاحب و کرزی صاحب و سیاب صاحب و ګل بدینا چې څومره مونږ یا او خدای ته وګور دا مونږ نه لیدل تاسو بیره باندې مو کیسه وکړي چې موږ سره روح چې موږ سره کښینو ستو د امریکای پلار به دې په پاکستان کې وي د پاکستان پلار به دې په ایران کې وي دا نه یو د پاستر ته کوم پر هر ماجر هر چی جیاز پار کې دي کې پر هر ماجد پر هر وجره کې پر هر شاهد کې پر پاتا کې به دا باس کوي چې وسړی
راسي دخل وطن لدي بدوي خلاص خلق زمور خزان وطر انجليبي واش يوزي باتوا تعليم دو پشتون افغان خبال روغ باتوا بيا دار چاتو بدا پتنا بيا پشتون افغان وطن ولك يا كفر رئيس يا اسلام رئيس دعسي الله عزيز خلاصي يا اسو تو ولك رئيس ووش دار روغ بكار شموش خبال روغ روغ دا سرطوب روغ انسانات ورخجئي دوني روي جان دوني روغ بربادي كر دلواغ الله وزي مداخلت نكم شرم ندر تم كلمة الله تم فلاي مليك تم مزكي سهر ما شاء مجي نمينو تبسا اختا او كده شاء دا خيال دا چه پرش پشتانا پر افغان بسرين بي هر رز بي كرداني رند بي مند بي بوركيزي بچان بي اتمام كيزي بدي خطا كي يك چو اكم دا پشتانا سا خير جلو بي اولا كتير بيا با بار چاپ كورس لگا بي بي بيا با دار چاپ كورس لگا بي بي او خدای ته وګورئ موږ د ګریوان لاس وکړ او موږ خپل عزیزانو فاس کړو دا د هر چا فرض دی دا وطن نه یې موږ څه شو زموږ چې شملې تړلې دا شملې معنا لري چې دا وطن نه یې پر دې باندې د پښتانه خپل دود دستور نه یې پر دې باندې د پښتانه اتفاق نه یې د خپلوۍ د عزیزګلۍ د مسلمانۍ یو ژوند یې نه یې په ژوند څه خوند واخلو پاکستان زموږ ملک دی پاکستان زموږ ملک دی پاکستان زموږ نوم دی لیکن یو کار به کوي کې په افغانستان کې ډبرې وشتې په خدای چې د شا د خوا زموږ د سخونو وارونه وړي نیکو ته څه کوي ومیرې ولي خدای ومیرې ولي خدای به خدای مني یا به رسول مني دا پاکستان دا رنګه نشي کېدلی امریکا د جاده ده د خوشحال خټک شعر دی وایي چې پر جنګ چې پر دال پتري ویل نه کېده جنګ امریکا او چین سره لګیا دي سره ورځي سعودي عرب او چین سره لګیا دي چین نه ایران ایران او سعودي سره ورځي سعودي او قطر او د امریکا یو مرګ اسرائیل ته امریکا یو انډوال ای زما له دې او دوه تاسو ته چې کاج دې ته تاسو ته چې کاج ورته بل کوم نه لري دا خپل کله غلې تي وښه کله غلې تي وښه دا ټول وطن ودا چې نه بیسي چی څو کله کمات مړ به زکه پاده شو ول نه استه نن دی په خپل پوس مړ نه سمور خاله کې نه دی ساتو بمباري را باندې وکي نه دی به د ساتو څو موجود را واستي بام به کوو غچ غچ سپچ مو جوړو په دا باندې نه وځو او شګوري کښېنسته بیا به زموږ یو د بل سره دا قران د ملا تر پیر تر فقیر تر خان تر بیګ زموږ د بل سره د بل سره دا قران لاس مو ول ورکو پر خپل وطن مو خپل وطن سره راټولو خپل زخمونه به څټو خپل زخمونه به وکړو او دا ټول تکلیفونه چې زموږ په وطن را کړي دي خدای ته به خلاص کړو ولس ته به خلاص کړو سپین سر مو خوندو موږ ته به خلاص کړو عزیزانو نا وخت دی وخت به مرزګر نه سکړي تاسو به نه یې کړي نو ځونه کوو پر دې خلاص ته کوو پر دې سوچ وکړو د هیڅ چا سره موږ واځیو د هیڅ چا سره موږ پر دې بنیاد کلک نه کوو چې ته کومه ژبه وایې د هیڅ چا سره موږ پر دې جنګ نه کوو چې ته کوم مذهب وایې د هیڅ چا سره پر دې ملغه نه کوو چې ستا څنګه کالي دي نو موږ انسانان یو ګزاره به څنګه سره کوو ګزاره به داسې سره کوو دا مې ګزاره ولا بریتونې دي دا مې ورکړې ژبه ده په دې پورې مخام ده زه په تا پورې مخام زما د خاورو ماجت په ډبرو مه وله ته چې هر چیرې هر خدای بولې ګورې زه په تا کار نه د ما سره ښکنځل مه کوه زما په ژبه پورې مخام ده زه ستا په دې پورې مخام بل عزیزان اوس شکر دي په دا خره مې ایستې کړې په دا بد حال کې موږ خدای په باد وهلي یو پښتانه چین چې تجارت کوي روس کې هم کوي جاپان نه هم ځي امریکای نه هم ځي یو خواته ته کومه ځان یو خواته ته کومه رسول الله صلی الله علیه وسلم وای وای ایماندار تاجر به د شهیدانو او غازیانو په کتار کې راپورته کی ګوره که یو ملاد ته وای ما وامل نه ملا که ملاد ته وای که تر ګور در ثوای چې د پرتین د زرمو پیسې را لا کول دا رواکه د یانه لا وا دای چا پیسې د سکی د ایسای خدای مې نه کینه مې نه دا په پیسې را لا کول دا روا ده خدای په بده د چا سره دا کې نه وای
دا چې مالونه د خلکو پراتي لکه دا غر د امریکې سه د روسیانو سه د چین سه د جاپان سه د جرمنیانو سه دا مالونه پراتي لکه دا غرونه خالي که پښتانه تاجران خالي که پښتانه تاجران دا یو کار وکړي او دا باور وکړي چې وروڼه دا ژر پټکي وه دا پښتون افغان هغه تور پټکي وه نه پلانی جاپان نه راغلی و زما سه دوی موټر بوتله پیسې یې راغلې ته به کور ناست یې ته به کور ناست یې ستا د کمپنۍ به دومره شهرت وي چې تا له به دلته امریکا موټران راستې تا له به دلته چین موټران راستې تا له به دلته هندوستان موټران راستې لاس مو نه ورکوو د ایمانداری خوند پیش کې نست د غم غلا نشي غلا دې ورک شي په فایه مو برباد کړی یو ګان برباد دی غلا دې خدای دې هر چا ته خپل وطن کشمیر کې خپل وطن به کشمیر کوو ول چې شیش نه لرم زه په خپل غوړې لرم په خپل پایبه نظر ساتو دا زخمي افغانستان دا ټکول ټکول افغانستان دا مراکو مو په خلا کول په خلاص گزاري په مرکو د چا سره جنگ نکو د چا سره بدی نکو زموږ وطن حق لري زموږ بچیانو حق لري اسې ځان اوس ټول خدای ته نن چې اوس ما دې ګورو زموږ کې چې ما شامه وکړي ما خسته وکړي الله پاک ته ډېر په اخلاص پاس وکړي چې الله پاک زموږ په دې وطن رحم خدای موږ ته لار راوښي خدای ته زموږ پر سر سي خدای ته زموږ رب سي د ظالم د زور مو وساتي د کمزوري د ازال مو وساتي د بل نه حق مو وساتي خپل وطن ته کشمیر کې دنیا کوسه جهان کوسه ډېر مهرباني هر چا چې غیر ستنه د زندانوان چې اټوړې کړې د زندانوان چې څه خبره کوي درې نارې درې نارې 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 ورونو